سلام، زمانوم سم فلسک دی او زه د لایت هاوس د مهاجرینو د مدافعینو له طرف نه یم او زه استاسو د اسایلم وکیل یم. په دې ویډیوګانو کې موږ ځینو موضوعات استاسو د اسایلم په باره کې مرور کوو، ځینو موضوعاتو بیا کتنه کوو. کوم موضوعات چې په دې ویډیوګانو کې موږ د هغوی په مورد کې خبره کوو، اول دا دی چې ستاسو د اسایلام مصاحبه چیرته کیږي. بل سوال دا دی چې ستاسو په مصاحبه کې کوم کوم شیان کیږي، او ستاسو په مصاحبه کې څوک به تاسو سره ځي یا څوک به تاسو سره وي، د ژباړن یا ترجمان اړتیاوې شته دي که نشته دي، د مرکو څخه باید څه تمه ولرو، زموږ څه انتظار وي د مصاحبې نه یا د مرکو نه، آیا ستاسو وکیل به په مصاحبه کې حاضر وي که نه وي. دا ځینو موضوعات دي چې موږ په دې ویډیوګانو کې د هغې په باره کې خبره کوو. نو اولنی موضوع دا دی چې مرکې چیرته ترسره کیږي. ستاسو مرکې به په شیکاګو ایلینوی کې وي، د شیکاګو د پناه غوښتنې په دفتر کې. دغه ادرس تاسو سره شریکیږي یا به شریک شوی وي. نو د شیکاګو د پناه غوښتنې دفتر د میشیګن ګرین راپیدس نه شاوخوا 3 ساعته او 15 دقیقې وخت اخلي یا فاصله دی. نو زموږ غوښتنه د تاسو نه دا دی چې تاسو باید وختي دغلته لاړ شئ، یا کافي وخت سره سفر کولو لپاره ځان تیار کړئ، یا له وخت نه تاسو دغې خپل پلان جوړ کړئ. باید خپل د لیدنې وخت او نه مخکې 30 دقیقې تاسو دغلته حاضر وي، او ژباړن در سره وي، ترجمان در سره وي. نو که چېرته تاسو نه وخت دغلته ځئ او تاسو سره ژباړن یا ترجمان نه وي د 30 دقیقې نه وروسته ځئ، نو ستاسو د مصاحبه یا ستاسو د مرکې دغه مهالویش بیا بل وخت ځي، یا دغه کیدای شي چې دغه لغوه شي. نو زموږ غوښتنه د ټولو نه دا دی چې دغه وخت په پام کې ونیسئ، یعنی لږ تر لږه 30 دقیقې د مصاحبې نه مخکې تاسو دغلته حاضر سئ خپل ژباړن سره. بل موضوع دا دی چې څه او څوک باید مرکې ته راوړل شي، یعنی تاسو کله چې مرکې ته ځئ کوم شیانو ته ضرورت وي او څوک به تاسو سره وي. نو اول شی چې ضرورت دی، ستاسو د مرکې د خبرتیا دغه کاغذي نقل در سره وي، او بل که تاسو سره اضافي ملاتړ کوونکي اسنادونه وي که ورته اړتیا وي، نو کولای شي چې در سره واخلې، ځان سره واخلې. کیدای شي چې تاسو سره دغه ځینې ویډیوګانې وي، کیدای شي چې تاسو سره ځینې داسې ثبوتونه وي چې تاسو پوهیږئ چې دغه تاسو ته ضرورت دی، او کوم شیان چې تاسو ویلي دي نو د هغوی ثبوتونه دي. نو دغه دا ټول اسنادونه در سره واخلئ، کوم ویډیو وي، کوم بل مواد وي، تصویري وي، عکسونه وي، نو هر شی چې وي دغه ښه دی چې تاسو در سره واخلئ، تاسو سره به وي ښه دی. او که تاسو سره کوم خشونت شوی دی نو دغه هم که عکسونه یې وي، ویډیوګانې وي، یا بل کوم ثبوت وي، دغه در سره واخلئ، دغه ښه دی. ځکه چې موږ ونشو کولای چې دغه ټول ویډیوګان او بل کوم عکسونه دا شیان چې و دغه تسلیم کړو، نو دغه لپاره چې تاسو سره کوم ثبوتونه چې وي دغه در سره واخلئ ښه دی. بل دغه متکي وګړي دي، هغه څوک چې د بل ملاتړ باندې تکیه کوي، یعنی په کورنۍ کې کیدای شي چې په کورنۍ کې چې د
مثال داسې دی چې پلار وي او دغه ماشومان وي ښځه وي، نو دغه پلار چې دی دغه ماشومان او ښځې ته به دوی دغه ټول کورنۍ پلار ته تعلق وي، نو دغه په اساس کې کېدای شي دغه ټول دغلته لاړ شي او کوم چې دغلته مصاحبه لري دغه ټول به هغلته حضور ولري. دا په دې معنی دی چې څوک چې د 21 کلنۍ څخه ښکته وي او مجرد وي یعنی متأهل نه وي ماشومان، نو که دوی هم په دغه غوښتنه کې نمونه وي دغوی باید اشتراک وکړي او دغوی باید دغلته وي. خو شرط یې دا دی چې باید ټولې په متحده ایالاتو کې وي، نو دغه ټولې باید په دغه مصاحبه کې اشتراک وکړي. او بل موضوع دا دی چې تاسو ته باید ژباړن یا ترجمان در سره وي، نو ترجمان ته ضرورت دی کله چې تاسو مصاحبه ته ځئ. بل موضوع د ژباړن په باره کې دی، د ژباړن اړتیاوې. تاسو اړ یاست چې د خپل مرکې لپاره خپل ژباړن ولري. دا د یو اس سی آی اس ضرورت دی چې کله چې تاسو خپل مرکې ته ځئ نو باید ژباړن یا ترجمان در سره ولري. او که تاسو ژباړن یا ترجمان ونه لري نو یو اس سی آی اس به کوښښ کوي چې یو چا یو ژباړن تاسو ته په تلیفون کې پیدا کړي، خو که دغوی ونه شي کولای چې تاسو ته ژباړن په تلیفون کې هم وصل کړي یا پیدا کړي، نو بیا ډېر احتمال شته دی چې ستاسو دغه لیدنې ته بیا مهال وشي او ستاسو دغه لیدنه بیا بل ورځ ته موکول شي. نو دغه لپاره دا ضروري دی چې تاسو کله چې خپل مرکې ته ځئ ځان مطمئن وساتئ چې تاسو سره یو ژباړن یا ترجمان شته دی. که تاسو سره ژباړن نه وي، کله چې ما مخکې هم وویل د یو اس سی آی اس یا د پناه غوښتونکي دفتر کوښښ به وکړي چې تاسو ته یو ژباړن چمتو کړي، مګر دا تل نه تضمین کیږي. دوی دا تضمین نه ورکوي چې دوی به تاسو ته ژباړن پیدا کوي، خو د هغوی به کوښښ کوي. او دا ځینې شرطونه دي چې که یو چا غواړي تاسو ته ترجمانی وکړي یا ژباړن وکړي، نو باید کوم شرایطو باندې پوره وي یا کوم شرایط دي. هغه اول شرط دا دی چې ژباړن باید په فزیکي توګه دغلته حضور ولري، یعنی په تلیفون کې دغه نه قبلیږي. بل دا دی چې تلیفوني ژباړنې ته به اجازه نه ورکول کیږي. او بل شرط دا دی چې باید 18 کلن یا پورته عمر ولري. که د 18 نه کم وي دغه نشي کولی چې تاسو ته ژباړنه وکړي. بل ترجمان نشي کولی، ستاسو کوم استازی یعنی ستاسو وکیل نشي کولی چې تاسو ته ترجمانی وکړي یا ستاسو ژباړن شي. بل یو چا چې اسایلم کیس ولري، یو چا چې دغه خپل اپلیکیشن لري په یو اس سی آی اس کې پناه غوښتونکي اپلیکیشن لري، دغه نشي کولای چې تاسو ته ژباړنه وکړي یا تاسو ته ترجمانی وکړي. نو دا ځینې موارد دي چې د ژباړن په برخه کې تاسو په پام کې ونیسئ کله چې خپل مرکې ته ځئ. بل سوال دا دی چې د پناه غوښتنې مرکې کې باید د څه تمه ولري، یا زموږ توقع یا انتظار د مصاحبې نه څه وي. اول موضوع دا دی چې د پناه مامور یا د یو اس سی آی اس کارمند هغلته چې دی دغه ستاسو د کمک کولو لپاره دی، او دغوی دغلته دی چې تاسو سره مرسته وکړي چې ستاسو دغه اپلیکیشن قبول شي. او که کوښښ وکړي چې اول ښه غوږ ونیسي چې دوی د تاسو نه څه پوښتنه کوي او دغوی سوالونو ته پام ونیسي، نو کوم پوښتنه چې دوی د تاسو نه کوي، کوم سوالونه چې در نه کوي،
کوښښ وکړي چې دوی ته ځواب ورکړي. او دغه نه وروسته دغه مامور به استاسو کوم غوښتنلیک چې دی، کوم اپلیکیشن چې دی، I-15-9 دغه په خپل مخ کې ولري، او تاسې سره به یو ځای غوښتنلیک وګوري، مطالعه کوي. ته او دغه مامور دواړه یو ځای تاسو به ګوري، او تاسو ته به وایي چې ستاسو په اپلیکیشن کې څه شی دی. نو که تاسو په دغه وخت کې احساس کوي چې کوم موضوع غلط دغلته اضافه شوی دی، یا کوم موضوع غواړي چې باید دغلته نه وي او دغلته اضافه شوی دی، یا کوم موضوع چې باید دغلته اضافه شوی وي دغه اضافه شوی نه دی، نو تاسو کولای شئ چې په اول کې دغه سره خبر وکړي. نو دغه خبره اول مرحله کې دا دی چې دوی به هڅه کوي چې تاسو سره یو ځای په غوښتنلیک کې یا ستاسو په اپلیکیشن کې چې کوم تضاد وي، کوم مشکلات وي، کوم اشتباه وي، دغه اصلاح کړي. او دغه د اصلاح کولو پروسه ډیر زیات وخت نه اخلي، دغه د 15 دقیقې نه 40 دقیقې پورې دغه وخت اخلي. او دغه نه وروسته تاسو دغه اصلي مرکه شروع کیږي. نو که تاسو د مصاحبې نه مخکې خپل غوښتنلیک یو ځل مرور کې وګوره چې کوم شیان په دغه کې تاسو لیکلی دي، کوم شیان تاسو ویلی دي، او که داسې احساس کوئ چې د ژباړنې په وجه د ژباړنې نه، او یا تاسو احساس کوئ چې کوم موضوع د غلطه اشتباه دي یا غلط دي، نو دا به ډېر ښه وي چې تاسو په اول کې دغه مامور سره شریک او دغه ته ووایئ چې دا موضوع اشتباه شوی دی او دا باید اصلاح شي. دغه نه وروسته بل موضوع دا دی چې کیدای شي چې دغه مامور یا د یو اس سی آی اس کارمند دغلته حضور ونه لري، فزیکي حضور ونه لري. کیدای شي چې دغه تاسو سره د ویډیو کانفرنس له طریق نه وصل سي، کیدای شي چې تاسو سره د کمپیوټر له لارې نه وصل شي، کیدای شي چې د بل طریقې نه تاسو سره وصل شي، خو ستاسو حضور دغلته ضروری دی. یعنی تاسو نشي کولای چې په آنلاین کې خپل انټرویو ورکړئ، نو تاسو باید حضوري دغلته حضور ولرئ. دغه نه وروسته بل موضوع دا دی چې دغه د یو اس سی آی اس مامور کوښښ کوي چې دغه ستاسو د اپلیکیشن یا ستاسو دغه د غوښتنلیک په حساسیت په نظر کې ونیسي، ځکه چې دوی پوهیږي چې ستاسو په غوښتنلیک کې کوم شیانو تاسو ذکر کړي دي او کوم شیان په دغه کې دي. نو دغوی ډیر به د احتیاط سره ډیر کوښښ کوي چې ستاسو کوم دغه احساسات چې رامنځته کیږي یا تاسو ته مشکل دی چې په هغه په باره کې خبره وکړئ، دغوی ټول به دغه شیان په پام کې نیسي. خو یو موضوع دا دی چې تاسو دا په نظر کې ونیسي، نو چې هر سوال چې دوی در نه کوي، هر یو چوم کوم پوښتنه چې کوي، باید تاسو دغه ته ځواب ورکړئ. بل موضوع د مرکې مودې په باره کې دی. مودې یو وخت دا د هر مامور اختیار دی، دا د هر یو اس سی آی اس کارمند اختیار دی. دا هیڅ څوک نشي کولای چې تاسو ته ووایي چې دغه مصاحبه به څومره وخت اخلي، ځکه کیدای شي چې یو مرکې د بل مرکې نه مختلف وي. یو مرکې ډیر وخت واخلي، بل مرکې لږ وخت واخلي، د یو نه بل نه مرکې نه دا فرق وکړي. نو دغه لپاره تاسو باید په پام کې ونیسئ چې کیدای شي چې مصاحبه یا مرکې د یو چا بل چا سره وخت فرق ولري، او کیدای شي چې دغه وخت هم توپیر ولري، او د یو چا
وخت ډیر واخلي او د بل چا لږ وخت واخلي. نو دا ځینې موضوعګانې دي چې تاسو باید په پام کې ونیسئ کله چې تاسو مرکې لري. او یو موضوع دا ده چې تاسو باید هر شی چې تاسو په خپل اپلیکیشن کې یا خپل غوښتنلیک کې لیکلی دي، نو دغه مخکې یو ځل مرور کې یو ځل ووایئ، کله د دې نه مخکې چې تاسو خپل مرکې ته ځئ. بل موضوع دا دی چې دغه مرکې څنګه به وي کله چې تاسو دغه ټول کورنۍ سره یو ځای مرکې لري. نو د غوښتونکي او متکي وګړو سره مرکه به څنګه وي؟ د ټوله کورنۍ به په یو وخت کې مرکه ولري، ټوله کورنۍ به په یو وخت کې باید چې دغه هلته حاضر شي. نو دغه یو ځل به دغه ټوله مصاحبه اخلي. خو یو موضوع دا دی چې کله چې ما د یو اس سی آیس کارمندان مامورینو سره ما خبره وکړه، نو دوی کوم مشخص طریقه د مرکې په برخه کې نه لري، او کوم یو مشخص طریقه نه ده چې د هغه په اساس کې دوی مصاحبه واخلي. نو کیدای شي چې د یو چا مرکې د بل چا مرکې نه فرق ولري، توپیر ولري، ځکه چې دا یو انفرادي مامور پورې اړه لري. نو دا د مامور په لاس کې دي یا د یو اس سی آیس کارمند په لاس کې دي چې څنګه تصمیم اخلي چې دغه مصاحبه څنګه سرته راورسوي. خو دا کله چې دغلته ټول کورنۍ یو ځای خپل مرکې لري، نو اول په اول بخش کې برخه کې دغلته پیژندنه کیږي، یعنی معرفي کول دی، او دغه نه وروسته کوم چې غوښتون کې دی یا کوم چې د کور مشر دی دغه سوګند اخلي، دغه قسم خوري. او دغه نه وروسته چې د کور مشر قسم وخور، دغه بیا د اتاق نه د خونې نه بهر ځي، او کوم چې متکي وګړي دي دغوی په اتاق پاتې کیږي، او دغه ټول مصاحبه خلاصیږي چې د هر یو متکي وګړي سره د 15 نه تر 10 دقیقې پورې وخت اخلي. کله چې د متکي وګړي دغه مصاحبه یا مرکه خلاص شو، دغه نه وروسته دوی اجازه لري چې لاړ شي، نور ضرورت نشته دی چې دوی په اتاق پاتې شي. دغه نه وروسته بیا اصلي غوښتون کې یا د کور مشر بیا راځي، او د پناه مامور یا د یو اس سی آیس کارمند هغوی سره به مرکه واخلي، او دغه مصاحبه یا مرکه هغه سره مخکې بوزي. نو کیدای شي چې مختلف سوالونه وي، مختلف پوښتنه وي چې کیدای شي د تاسو نه وشي. نو دا کوم مشکل نه دی، کوم موضوع نه دی. تاسو باید په آرامۍ سره د هغوی سوالونو ته ځواب ورکړئ. او بل موضوع دا دی چې کیدای شي که تاسو په نظامي برخه کې تاسو کار کړئ، د تاسو نه داسې یو سوال وشي چې تاسو ته عجیب معلوم شي، خو باید تاسو دغه سوالونو ته ډېر په آرامۍ سره دغه ټول سوالونو ته ځواب ورکړئ. نو که هر څومره د تاسو نه پوښتنه کیږي، هر څومره د تاسو نه سوال کیږي، باید تاسو ټول دغه سوالونو ته ځواب ورکړئ. بل موضوع دا دی چې د مرکې پوښتنې به څنګه وي. په مرکې کې عمومي پوښتنې دي، دغلته دوه عمومي سوالونه یا پوښتنه دي چې اول سوال دا دی چې د هر ډول تیر شوی یا پخوانی ځورونې لپاره بحث کوي، او بل دا دی چې د راتلونکي ځورونې یا د ویرې په باره کې دي. نو د اول په برخه کې به تاسو دغه ټول کوم تجربې چې لري، کوم ځورونې تاسو تجربه کړي، کوم مشکلات تاسو لیدلي، د هغه په
د وجنې تاسو دل په امریکا کې تر راغلي کوم مشکلات دغه ته لرلې وي، نو باید دغه ټول موضوعات در سره شریک شي چې تاسو کوم ځورونې سره مخامخ شوي او ځینې پوښتنې چې ستاسو د تیر شوي وي یا پخوانی ځورونې په اړه به کیدای شي چې بحث وکړي. د هغوی کیدای شي چې د تاسو نه پوښتنه وکړي چې تاسو ولې د پناه لپاره غوښتنه کړي، ولې تاسو دلته راغلي. بل سوال کیدای شي چې تاسو نه دا وي چې آیا تاسو کوم فزیکي زیان یا ضرر سره مخ شوي یاست. که تاسو کوم فزیکي زیان سره مخ شوي یاست، نو تاسو باید دوی ته تشریح وکړي چې دا څنګه شوي وو او څه وخت شوي وو. کیدای شي چې د تاسو نه پوښتنه وکړي چې تر ټولو سخته یا شدیده پیښه کله سوی وو، او دا کیدای شي چې تاسو نه دغه تشریح وغواړي. کیدای شي چې دغه بل تاسو نه پوښتنه وکړي چې آیا تاسو کله ګواښل شوی یاست. نو که تاسو کله ګواښل شوی یاست، نو څنګه دا شوی دی او څه وخت. دغه بل کیدای شي چې د تاسو نه پوښتنه دا وي چې که تاسو کله ګواښل شوي یاست، تر ټولو سخته یا شدیده پیښه کله وو. دوهمه پوښتنه دا دی چې که تاسو بیا خپل وطن ته افغانستان ته لاړ شئ، نو کوم ځورونې یا ویرې سره به تاسو مخامخ یاست. په دې برخه کې تاسو کولای شئ چې مختلف موضوعات در سره شریک کړئ. نو تاسو سره چې مک زه کار کړی یم، نو زه ټول پوهیږم چې تاسو مشکلات لرئ، د یو مشکل لپاره نشي کولای، د هماغه مشکلاتو لپاره تاسو نشي کولای چې بیا افغانستان ته لاړ شئ. دغه کیدای شي چې مختلف مسائل وي، نو تاسو چې دغه په باره کې تاسو نشي کولای چې بیرته خپل وطن ته لاړ شئ. دغه کیدای شي چې د مذهب موضوع وي، د دین موضوع وي، د ژبې موضوع وي، کیدای شي چې ستاسو دغه سیاسي نظریه وي، کیدای شي چې مختلف موضوعات وي چې دغه په باره کې چې د هغې په ارتباط تاسو نشئ کولای چې بیرته خپل کور ته، خپل وطن ته لاړ شئ. خو زموږ غوښتنه د تاسو نه دا ده چې تاسو باید رښتیا ووایئ، تاسو د دروغ نه ډډه وکړئ، ځکه چې کیدای شي که تاسو یو شی دروغ وایئ یا صادق نه یې په دغه کې، نو که دغه مامور داسې احساس وکړي چې تاسو دوی سره صادق نه یې، کیدای شي تاسو نه ډېر پوښتنه وکړي او دغه کیدای شي تاسو ته دغه یو مشکل جوړ شي. خو زه مطمئن یم چې زما تاسو ټولو سره چې ما زه کار کړی یم، نو تاسو د یو مشکل لپاره دلته راغلي او د یو مشکل لپاره نشي کولای چې بیرته خپل وطن ته لاړ شي. بل موضوع دا دی چې آیا زه ستاسو په مرکې کې حضور ولرم، زه ستاسو په مصاحبه کې دغه تاسو سره به یم که نه یم. نو په حقیقت کې دا دی چې یو وکیل ته ستاسو په مرکه کې د حاضرېدو اړتیا نشته دی، نو دا هیڅ ضرورت نشته دی چې زه دغلته تاسو سره به یم او زه کولای شم چې تاسو سره مرسته وکړم. نو په لازمي توګه وکیل د مراجعه کوونکي یعنی ستاسو په استازیتوب اعتراض یا خبرې نشي کولای، ځکه د غلطه په مرکې کې یوم یومه، نو زه نشم کولای چې تاسو سره کوم کمک وکوم، ستاسو په نمایندګۍ کې زه خبره وکوم او تاسو حمایت وکوم. نو که زه دغلته یمه او که دغلته نه یمه، تاسو ته هیڅ فرق ونه لري او تاسو ته زه نشم کولای چې هیڅ کمک وکمه. نو که زه دغلته یمه، نو زه بس د دې لپاره یمه چې دغلته څارنې وکمه او ځینې یادداشتونه زه به ځان سره اخلم. او که وکیل په مکرر ډول کې په مکرر را توګه
په مرکه کې مداخله وکي. دا د یو اس سی آی اس مامور یا کارمند حق دی چې وکیل اشتون فسخ کی او وکیل ته هیڅ اجازه ورنه کی چې د غلطه حضور ولري. نو کېدای شي چې زه استاسو په ځینو مرکه کې راشم، خاموش په یو هفته کې ډیر مرکه لرو. زه کولای شم چې یو یا دوه مرکه کې په یو هفته کې حضور ولرم، او زما بل همکار سارا دغام د لایت هاوس نه دی او دغام به حضوري یا مجازي له طریق نه به کوښښ کوي چې په دې مرکه کې اشتراک وکړي او حضور ولري. خاموش تاسو ته هیڅ تضمین نشو ورکولای چې موږ به ستاسو په مصاحبه کې یو، نو زموږ شتون دغلته هیڅ تاسو ته کوم فرق نه راوړي او تاسو ته هیڅ کومک نشي کولای. نو که زه دغلته حضورم ولرم، که ستاسو مرکې ته راشم، کیدای شي چې زه دغه د مامور نه ځینې پوښتنه وکم، ځینې سوال ځینې خبرې در سره وکم، خو دا په دې معنا نه ده چې زه کولای شم چې تاسو سره مرسته وکم. نو زما هدف دا دی چې که ستاسو وکیل دغلته وي یا ستاسو وکیل دغلته نه وي، تاسو ته کوم فرق نه ورکوي او تاسو ته کوم بدلون نه راځي. نو آخرین موضوع دا دی چې ستاسو دغه کیس نتیجه څه وخت راځي، یا ستاسو دغه د مرکې نتیجه څه وخت معلومیږي. عموما د 150 ورځې وروسته معلومیږي چې ستاسو دغه اسایلام یا کیس قبول شوی دی که نه دی قبول شوی دی. خو کله چې موږ د شیکاګو دفتر سره خبره وکړه، دوی وویل چې دوی به د په 20 ورځ کې دغه تصمیم نیسي او دغوی به تاسو سره شریکوي د خپل تصمیم چې ستاسو دغه کیس قبول شوی دی که نه دی شوی. نو حقیقت دا دی چې دغه د پانا مامور یا د یو اس سی آی اس کارمند په هماغه 24 ساعتو کې خپل تصمیم نیسي چې ستاسو دغه کیس قبول شي یا که ستاسو دغه کیس تایید نشي. خو بیا دغه ځینې نور موارد دي چې دغوی بیا بکراوند چک کوي، بیا ځینې موارد دي چې دغوی بیا ګوري او غواړي چې ځان مطمئن وشي. یعنی تاسو ته باید دا موضوع واضح وي چې که په 24 ساعتو کې دغوی تصمیم معلومیږي خو بیا ولې موږ سره شریک نه کوي. نو کیدای شي چې دغه پروسه بیا وخت واخلي ځکه چې دغوی بکراوند چک کوي، دا شیان کوي. خو زه تمه لرم، امیدوار یم چې دغه ډیر خلک د دوه نه تر درې میاشتو پورې خپل دغه نتیجه واخلي، یا که د هغه نه ډیریږي زه امیدوار یم چې په 15 میاشت کې حد اکثر دغه خپل نتیجې نه خلک خبر شي یا معلوم سي چې د هغوی کیس قبول شوی دی که قبول شوی نه دی. خدای یو موضوع دی چې که په دې وخت کې معلوم نشي، کله چې موږ دغه وخت کې ورسیږو، نو بیا موږ کولای شو چې بیا وګورو چې دغه وخت ولې ډیر اخیستی دی یا قبول موضوع کیږي. بیا د په هماغه وخت کې موږ به پوهیږو چې څومره وخت به نیسي. نو یو خبره بیا غواړم چې در سره شریک کړم، د ټولو نتیجه به راځي، د ټولو کیس ډیر ښه دی او هیڅ کوم مشکل نه دی. نو زه ډیره مننه کوم چې تاسو زموږ دا ویډیوګانې وکتل، ډیره مننه چې موږ سره وې، ډیره مننه چې زموږ کلاینټ وې. د ستاسو د صبر او حوصلې نه مننه کوم. زما یو زه پوهیږم کله چې ما ستاسو ټولو سره ما کار کړی دی، زه پوهیږم چې دغه یو تشویش دی، یو په ذهن کې همیشه یو شی دی چې تاسو په یو بل ملک کې دی کې او تاسو نه پوهیږئ چې تاسو کولای شئ چې همیشه لپاره دلته اوسیږئ یا نه، دا معلوم نه دی.
نو زه دغه ټول تشویشونه دا شیان درک کوم او دغه ټول تشویشونه زه پوهیږم. نو زه غواړم چې بس یو شی تاسو ټول ته بیا ووایم چې ستاسو ټول کیسونه قوي دي او ټولې امیدوارم چې ښه نتیجه او مثبت نتیجه واخلي. نو امیدوارم چې دغه د ټولو کیسونو نتیجې ښه وي او زه امیدوارم چې د ټولو نتیجه به ښه وي او مثبت نتیجه به ټولو لاسته راوړي. نو بس غواړم چې دا ووایم چې تشویش ونه لري، هر څه به ښه کیږي او هر څه به ښه نتیجه وي. نو که تاسو کوم پوښتنه ولرئ یا کوم سوال په ذهن کې راځي، کوم موضوع چې تاسو ته واضح شوی نه وي، همیشه کولای شئ چې موږ سره په تماس سي، همیشه کولای شئ چې موږ سره اړیکه ونیسي. موږ ایمیل هم لرو او دغه د اړیکې شمیرې هم شته دي. که ایمیل سره موږ سره په تماس سي دغه به ښه وي، ځکه چې موږ به کولای شو چې تاسو ته دغه دقیق ځواب ورکړو. نو زموږ ایمیل دا دی oar@lia-michigan.org او زموږ دوه نمبر دی چې په یو کې تاسو کولای شئ چې پیام یا موږ سره پیام ورکړئ او په بل کې کولای شئ چې موږ سره مستقیم په تماس کې سي. نو د پیام شمیره دی 6 1 2 1 9 2 1 1. او زموږ د شمیرې دی یا چې موږ سره کولای شئ چې مستقیم په تماس کې شي دغه دی 6 1 2 9 8 8 9 8 سلور. نو کله چې تاسو موږ سره تماس نیسئ یا موږ ته زنګ وهئ، موږ به ژباړن یا ترجمان که ولرو او دغه به موږ ته ترجمه وکړي.